changes in tenses په ټنس کې به څنګه چینج راځي لکه ډایرکټ سپیچ دی ته په انډایرکټ کې لیکي نو کم ټنس به چینج کیږي په کم حالت کې به چینج کیږي او کم ټنس به کم ټنس ته چینج کیږي نو یا ساته ګورا چې کله ډایرکټ په انډایرکټ کې لیکي نو پروناونز خو په هر حالت کې چینج کیږي دا ریپورټډ سپیچ دا پروناونز خو د ټنس لپاره دا خبره نه ده ټنس با اله چینج کیږي د دې ریپورټډ سپیچ دا ټنس چې کله دا بهرنه حصہ نه د ریپورټینګ سپیچ ورته وي ریپورټینګ یو ریپورټډ دی یو ریپورټینګ دی کدا په پاست کې ونه اله بیا دا دن ټنس چینج کیږي که په پاست کې که په پریزنت کې یا په فیوچر کې نو بیا به دا ریپورټډ سپیچ دا ټنس چې کوم دی دا باندې چینج کیږي دا به هم اقشن پاتې کیږي پروناون به چینج کیږي خو ټنس باندې چینج کوي ګوره دې ته اوس ګوره علي سیز ټو می دا پریزنت ټنس دی کنه علي سیز ټو می فرست فارم اف دی ورب استعمال شوی علي ما ته وای آی پلی کرکټ چې زګر کټ کوم نو ګوره دا چې وځ په انډر کې لیکم څنګه بشي علي دا به هم اقشن ذکر شي علي سیز ټو بدل شي ټیلز علي ټیلز می ٹھیک شو ځکه چې سمپل دی کدا پاس ویل د ټولډ راتلو کامي ختم دي کې ورشي دیٹ پروناون خو چینج کیږي د دې مطابق نه د ورشي سا هی بیا د کې پلی دی کنه نو دا به هم فرست فارم راشي ها فرست لکه پریزنت سمپل ټنس دا پریزنت سمپل ټنس باندې پاتې شو هو هغه کې موږ د هی شي اصل کې دا ورک سره اس لګاو نو هی پلیز کرکټ هی پلیز کرکټ ټنس چینج نشو ولی چې دا بهرنه حصہ په پریزنت ټنس کې دا دوی مثال د ګور احمد ویل سي احمد به وی دا اوس فیوچر دی آی واز سلیپینګ چې زه ودوما نو دا ټنس موږ اوس نه چینج کوو ولې چې دا په فیوچر کې دی که په پریزنت کې او په فیوچر کې د نننی ټنس باندې چینج کیږي دا به هم اپ شانت کې راځي ګوره احمد ویل سي احمد ویل ټیل دا به چینج شي تا ټیل نو بیا به کامیت ختم شي ته به دیټ راشي بیا به راشي هی اواز به واز پاتې شي هی واز سلیپینګ ولی ټنس چینج نشو ځکه چې بهرنه حصہ چې کوم دغه په فیوچر کې دا چې کله په فیوچر کې او یا په پریزنت کې دا ریپورټینګ سپیچ یا په پریزنت کې یا په فیوچر کې بیا به ریپورټډ سپیچ هغه ټنس نه چینج کیږي پروناون به چینج کیږي پروناون به هر حالت کې چینج کیږي خو که فرض کا دا بهرني ټنس چې کوم دی د ریپورټینګ سپیچ دا ټنس د یا ریپورټینګ ورب یا د ریپورټینګ سپیچ وي ټیک شو کدا په پاست کې نو دا بیا چینج کیږي یا ساته ها شي سید ټو د ټیچر هغه خپل ټیچر ته ویلا هغه ټیچر ته ویلا سید ګوره دا وس سیکنډ فارم دی نو مطلب دی چې دا پاست ټنس دی چې کله دا ریپورټینګ سپیچ په پاست ټنس کې نو اله بد دی دا ټنس چینج کیږي ګوره ها دا بسنګ شي دا بس شي told the teacher said to جوړ شو told she told the teacher that په فکر شي I know the answer نو ګوره دا I first person دا به مطابق دی دلته کې بس راشي she دا was first form دی دا بس شي دینه به جوړ شي second form لکه مثال دا present simple tense دی دینه به جوړ شي past simple tense ها دا څنګه چې first بس second تاړي او second بدل تاړي دا څه بني she knew the answer she knew the answer نو دغه خبر ده کدا په past tense کې وو دا ریپورټینګ سپیچ نو اله به دا ټنس چینج کیږي اوس خبره ده کدا په past tense کې وو نو دا د نننی ټنس خو past simple هم کې دي شي present simple هم کې دي شي present continuous هم کې دي شي present perfect هم کې دي شي present perfect continuous هم کې دي شي لکه بلا شي tenses دي نو دا به مون کم ټنس به کم ته چینج کوو نو دا هغه لپاره د چارت تو ګوره فرض کا simple present جمله وا simple present like for example she said I am a writer دا simple sentence دی نو دا به simple past ته چینج کیږي سبا she said that she was a writer ام به چینج شي was تا که فرض کا د present indefinite tense جمله وا نو دا به past indefinite tense چینج کیږي for example کدا سی وی she said I write a letter نو دا به شي she said that یا she told that she wrote a letter past simple ته چینج شو که فرض کا د present continuous tense په کامو کې دنه ناغه په past continuous ته چینج کیږي she said I am writing a letter she said that she was writing a letter که فرض کا present perfect دا په past perfect ته چینج کیږي مثالونه تو ګوره که فرض کا present perfect continuous دا په past perfect continuous ته چینج کیږي که فرض کا past indefinite tense پکې دا په past perfect ته چینج کیږي ها لکه past continuous ته باندې چینج کیږي یو tense به نورم شاته زی نو past perfect ته چینج شي for example she said she wrote a letter دا بس شي she said that she had written a letter که فرض کا past continuous tense نو دا بس ته چینج کیږي past perfect continuous ته یاد ساته یو tense نورم شاته لاړو دته tense back shift هم وای tense په پشازي نو سبا she said I was writing a letter که فرض کا داسې
نو دا به دینه جوړ شي she said that she had been writing a letter او که فرض کا past perfect نو دا به نه چینج کیږي اب اق شانتی کې پاتې کیږي که فرض کا past perfect continuous tense پکې دنو هغه به نه چینج کیږي اوس که فرض کا will یا shall پکې راغلی لکه په future tense کې چې دی دا سي she said I shall write a letter دا shall او دا will به should یا would ته چینج کیږي ٹھیک دا دا به she said that she should write a letter که فرض کا can پکې راغلو نو can به could ته چینج کیږي for example she said I can write a letter دا به she said that she could write a letter can به could ته چینج شي may به might ته چینج شي او دغه شانت کې could او should او would کو فکر راغلی نو هغه به نه چینج کیږي for example کدا سی she said I would write a letter نو دا به هم دغه شانت کې راشي دا و د tense change چې کم tense په کم ته چینج کوي وس راځو چې کم 3 او 4 نمبر چینج دی چې کم ټایم ورډز دی او پلیس ورډز دی هغه به څنګه چینج کیږي نو یاد ساته ګوره فرض کا په ډایرکټ سپیچ کې today راغلو نو په انډایرکټ کې به دغه نه دیټ ډے جوړیږي که فرض ک نو پکې راغلی هغه نه به دین جوړیږي که فرض ک یسټرډے پکې راغلی هغه نه به د ډے بیفور جوړیږي که فرض ک اگو پکې راغلی هغه نه به بیفور جوړیږي که فرض ک لاست ویک پکې راغلی هغه نه به څه جوړیږي د ویک بیفور که فرض ک نیکسټ ایئر پکې راغلی هغه نه جوړیږي د فالوینګ ایئر که فرض ک ټومارو پکې راغلی هغه نه به څه جوړیږي د نیکسټ ډے علاوه که فرض ک هیر پکې راغلی هغه نه په انډایرکټ کې دیر جوړیږي که فرض کا دس پکې راغلی هغې نه به دیټ جوړیږي نو دغه شان دي کې مختلف الفاظ په انډایرکټ سپیچ کې چینج کیږي نو یاد ساتئ د کله چې هم ډایرکټ سپیچ انډایرکټ ته اړوي نو د دې تبدیلو پکې خیال ساتئ نو الله بس تاسو جمله او سپیچ کوم دی صحیح وي باقي د دې نه علاوه د ټولو نه ضروري د ټولو نه اهم او چې کوم کنفیوزینګ حصہ د ډایرکټ انډایرکټ نریشن نو هغه دا ده چې ګوره یاد ساتئ چې د سیټ ټو په ځای به همیشه ګوره ټولډ نه راځي لکه سیټ ټو به همیشه ټولډ ته نه چینج کیږي دغه شانته کې دا کامې چې تو ختمې نو همیشه ولدي په ځای دیټ نه راولي د دې په ځای باندې نور څه هم راځي شي هغه به څنګه پته لګي چې تو به د دې جملې د کامو دنه چې کوم جمله د هغه د نیچر ته بګوري دغه هيئت ته بګوري چې آیا د جمله د چانه پکې تاسو شوی دی چاته پکې څه حکم ورکړی شوی دی چاته پکې دعا شوی ده د چانه پکې څه ریکوست التجا شوی ده نو د هغه مطابق به د سیټ توم چینج کی او دلته کې به د دیټ په ځای بم دا غي مطابق یو ورډ راولي لکه ګورئ دا جمله دا they said to me اوی ما ته وی is it raining چې باران وریږي تاسو شوی دی کنه is it raining باران وریږي نو دا بس څنګه لیکم ګوره دا بس داسې شي چې they asked me اوی زمانه تاسو وکړو نو said to په دې ځکه asked بدل شو یا ساده چې په کومه جمله کې تاسو شوی نو دلته کې به asked راځي ٹھیک شو د اغه نه پس به بیا د دیټ په ځای پکې اف راځي یاد ساته چې کله کوېسچن یو یس نو کوېسچن یس نو لکه دا اوس یس نو کوېسچن دی یس نو هغه کوېسچن چې دا هغه جواب په یس یا په نو کې ورکړل کولی شي لکه دا دی از ا ټریننګ نو یا یس یا نو دې ته ویل کېږي یس نو کوېسچن نو د یس نو کوېسچن نه به مخکې یا اف لګي یاد ساته چې کله کوېسچن او هغه کوېسچن یا یسي یا نو کوېسچن نو بیا به تو د دیټ په ځای اف لګي او یا به ویدر لګي دا یاد ساته ها لکه دلته کې زه اف هم لګولی شم او ویدر هم لګولی شم نو اف یا ویدر بیا به څه شي د دې د سټرکچر نه دی یاد ساته دا په دې ځای کې انورجن شوی دی هیلپینګ ورب دی هغه تر مخکې شوی دی او چې کوم سبجیکټ دی هغه وروسته شوی دی خو تو به د انورجن ختم کړي تو به سبجیکټ راولې اف یا ویدر اٹ بیا دا از دی نو دا به واسطه چینج شي ځکه چې دا پاست ټینس دی اف اٹ واز رینینګ دا یاد ساته دی کې اکثر خلک غلطيږي چې د کوېسچن د سټرکچر لکه پدې کې چې کوم انورجن شوی دی هیلپینګ ورب مخکې شوی دی سبجیکټ وروسته شوی دی هغه اکثر برقرار شو ساده کې اف واز ټریننګ نو بیا دا بیا غلطي خاطر کې انورجن ختموي که فرض که داسې کوېسچن چې هغه دبليو ایچ کوېسچن لکه هو پکې راغلی وټ پکې راغلی ویر پکې راغلی نو بیا به څه کوي بیا ګوره د ټیچر سیډ نو دا به خو آسک ته چینج شي د ټیچر asked the teacher asked said change to asked ta اوس دلته کې دی کنه who won the prize past simple tense دی نو هو په خپل ځای پاتې شي who او دا چونکه past simple دی دا past perfect ته چینج شي who had won the prize نو دا د question د چینج کولو طریقه ده اوس که فرض کمانډ پکې شوی لکه دې جملې ته وګورئ the owner said to his servant مالک خپل نوکر ته وی واش مای کار زما دا موټر وینځه حکم پکې شوی دی کنه نو حکم چې کله شوی بیا بس دلته کې دا کمانډ ته چینج شي دا بس شي ګورئ the owner commanded مطلب دا چې حکم یې ورکو یا دې په ځای باندې ordered هم استعمالول شي
ordered his servant ټیک شو servant بیا د دینه مخکې به ټو استعمالې دلته کې اوس د دیټ په ځای باندې به ټو استعمالې لکه څه حکم یې ورته وکړو to wash my به څه ته چینج شي my به چینج شي د اونر نو to wash his car اوس که فرض کا یو جمله کې چاته ریکویسټ شوی دی التجا پکې شوی دی چاته چې پلیز ما سره مدد وکړه لکه پلیز ټکی دی پکې ولیدو یا پکې کایندلی ټکی ولیدو نو بیا باغ څنګه اړه ګوره هاي she said to me هغه ما ته وې پلیز هیلپ می چې زما مدد وکړه نو دې ځکه دا said to was to request to change کې دا بس شي ګوره he requested me هغه ما ته ریکویسټ وکړو نو دا هم دلته کې هم to راشي د دیټ په ځای ها to پلیز به ختم شي to help him یعنی یا څه ته دا ګوره first person دی کنه first person دا د دې مطابق چینج کیږي to help him the same to help me to help him ها اوس که فرض کا په یو جمله کې چاته دعا شوی optative sentence دیتا وای کنه چا د پر خو وش ظاهر شوی لکه مثال ګوره he said may you succeed هغه وی چې الله دې کامیاب کا دا بس شي ګوره he was that said په دې ځکه دعا شوی دا نو ته wish دوم لیکل شي prayed هم لیکل شي wish به لیکي he wished that so wish دی وکړو نو ګور دا سیکنډ پرسن دی کنه دا سیکنډ پرسن به د ابجیکټ مطابق چینج کیږي ځکه چې ابجیکټ دی لکه ما ته دعا کړې ده کنه نو دا به څه ته چینج شي that I ورې دا به دینه به سبجیکټ او پروناون به د دینه جوړ شي I بیا مې دا نو دا تاسو ته چې دا به might ته چینج کیږي I might succeed ٹھیک شو ها دی بل ته وګورئ my mother said may Allah bless you زما مور ویلا چې الله دې کامیاب کا نو دا په انډایرکټ کې څنګه لیکل کیږي ګورئ my mother زما مور prayed لکه دا سیډ نمبر د کې prayed جوړ شي دعا یې وکړه ما دې دعا وکړه کنه may Allah bless you نو په دې ځای کې با ګورا دې ځکه اوس انورجن دی نه دا مې تر مخکې شو ته به دا روسته کې دا به سره شي الله او دا به چینج شي might تا Allah might bless me نو دا خبره یاد ساتئ ها چې د جملې د سټرکچر د جملې د نیچر مطابق به تو said to چینج کې د دې نه علاوه کفر اس کا په یو جمله کې یونیورسل ټروث راغلی لکه کائناتی حقیقت داسې خبره پکې شوې چې هغه په ټوله دنیا کې سچ او حق وي رښتیا وي منلې شوې نو هغه به نه چینج کېږي لکه فار ایگزامپل he said the earth revolves around the sun لکه هغه وایي چې دا ځمکه د نور نه تاویږي نو خبره حقیقت ته کنه نو څه به شي he told that the earth revolves around the sun لکه هغه دنه چې کوم ټینس دی باندې چینج دسه باندې چې revolved around the sun یا فار ایگزامپل the teacher said that honey is sweet شات خواږی نو the teacher told that honey is sweet دسه باندې honey was sweet اسنه چې دا ټینس دلته کې چینج کې څه چې تویل د پاست ټینس راغلی دی په ریپورټینګ سپیچ کې راشه دا چینج کا په یونیورسل ټروث باندې چینج کیږي نو دا د ډایرکټ او انډایرکټ نریشن په حواله سره مختلف چینجز کبيام څه کنفیوژن تاسو کمنټ کې کولای شئ تاسو که ویډیو خو خوشوي لایک کمنټ او شیر سره ضرور وکړئ چینل هم سبسکرایب جزاک الله